صلی اللہ رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتم کوستا سو قربا رحمت علی خان جی تاسو ته ناستې دوا دی مطابق څنګه چې تاسو سره موږ کړو د ارد گرد ماحول دینی دنیاوی کرنٹ افیئر باندې پاس کو گرانو کتم کو نننې زمانہ د نننې کل زمانه کم منګ وایو چې فیس بک سوشل میډیا زمونږ زمون الکان چې دی اغا شاته بوتل او اغا د خپل خاندان د خپل فیملی د خپل حقوق د دې جنگ نه اغه پیرلای شي دی خدا یو ډیره خپل خبر دا چې یو الکان چې کم نوې کول ځانته ویل شي اگر اپاسی د خپل خاندان نوم چتول باندې بوزي برابر کتل کو تاریخ دا وای چې منګ کلا د لزاق قوم منګ ته په 1495 کې یوسف زمون چې ملک احمد خان ته کومه لاره ورکړه او هغه موږ رالو د دوابې د علاقې نه د چاسدې په علاقه باندې موږ را واوښتو او موږ سلطان اویس چې کوم د دې علاقې کوم واکزار او کوم چې د دې حکمرانو هغه له موږ شکست ورکو کومه چې مینګورې خور وه او منګلور د هغې ورور او بادشاهي وه او هغه موږ خلک بوتل او هغې ته نن هزاروال ویلی شي او دا سواتیان په اوریجنل کې یادیږي ځان سره سواتلی کې چونکہ زمان کا ڈی این اے یا زمان تاریخ چلے گا صوبۂ کنر یا دا کابل دا ارد کم وسو سرداران چی زمان قتل شیو دا ہوا لوٹی پوٹے قبائل منگرا غستی ہو دا ہوا سرنا منگرا غستی ہو امون دے وطن ترالو دا وطن منگ آباد کو وس پا دے وطن کی دا حقی نفس بیا پا دی که قومون روشوال پا دی قومون کی بیا ڈلی جوری شوی بیا پا چاہتا دی که خیر بیلے کی گی که با بزے بیلے کی گی دا دا حاغ کم منگ چی و توائلی شو دا حاغ کم شیخ ملی هغه تقسیم دی په هغه کې د خاندانونو تقسیم شوی دی تاسو د پی کې دا کوم حساب کتاب ګورئ دا تقسیم هم د هغې دی ګرانو کتونکو په داسې تاریخ کې را روان شپږ سوه کاله یا پنځه سوه کاله اوښو د دې قوم دلته د هغې د پاسه نن هم دا هلکان په خپل دې هلو ځلو کې لګیا دي او منډه تړله وایي ګرانو کتونکو اوس زموږ سره د بادو خیل قبیله چې کوم ده یا خاندان چې کوم دی یا فیملی چې ده دا هغه کم ځوانان چې دی هغه د خپل قوم د پاره راوتی دي دا غو د ائیډنټیټی د پاره دا غیر شناخت د پاره پاره کې زموږ سره د دې چیف ایگزیکټیو چې کم د دې تنظیم باندې خیر تنظیم دی سکندر خان هغه ناشته دویم نمبر زموږ سره میلمه چې دی هغه عبدالرحمن چې دی هغه جنرل سیکرټری دی دریم د کابل سره تعلق لرونکی چې کم د هغه ځی سره د سوات د هغه زموږ صحافت سره تعلق لري اختر خان هغه په حیثیت موږ یو انلیسټ یو تجزیه کار یو ماهر راغوښتی دی چې هغه په دې باندې باس وکړي نو زه دوی درې واړو ته په خپل پروګرام کې هر کړی ویم اول زه خو دا ویم چې دا تنظیم نوی نوی جوړ شوی دی نو په دې باندې به زه د اختر خان نه تپوس وکړم چې ستا څه رایې دا کوم دا الکان چې دي دا خو ناپوهۍ کې دومره غټ یو سټیپ اغستی دی دو خلا پدی زال لمنڈ ترل ہوئی خمو پدی نوی کل کے دا وین اینو دا جذبات اینو چی دا دو دومر منڈ ہوا حلا دا دین ہم پس تو تا تجربہ حاصلی گی دو با خپل منڈ ہوئی خستا سرائے دا پدی احنا زما خورا ہے خانجی دا دی مطابق دی یو دیر خکول اقدام توت کرے دے زگا چی پخا دا تنظیمونو نو اکیلی کی برور ولی وا جی اتفاق پاو دیو بل سر منڈا ترڑا بوا نن دا حجری عزت پاو حجری عزت پاو نن من سوشل میڈیا بازارونو دی دو نه خراب کړیو خود دی زنن دی دو زوانان تا بلکی بادو خیل طول پا دای تنظیم تا سلام کن چی دی نن پا دی فرفتن دور کے جی راووتن او د خپل محلی د خپل علاقی د خپل کلی سوچ وکو چې مونږ سفلاحی کارونه په خپل جیب خرچ باندې جی مونږ د عوامو د پاره وکو خانجی ګوره په خو به د تنظیمونو مړی به وشو ته به د مړی نه نوې خبر صحیح تا هغه د روټۍ پروګرام ستا هغه منډه ترړه لکه زه به دې دې شوی یم کنه اختر خان چې دا د ټل یو نوې د ټل یو نوې دې ټل له دوه لکه مونږ وایو کنه لکه مونږ وایو په زمونږ ریواج دا دی چې مونږ خپل کل زیات تر خلک مړی لکه زمونږ په مال کې مونږ خو رورولي تنظیم جوړ کړو رورولي تنظیم خاطي خو زمونږ هغه غم خاطي رورولي ولا دوه بادو خیل تنظیم بادو خیل تنظیم کوو لکه یوازې دا ټل خبره نشو نو دا خو نوم دی خان چې نوم باندې خو سوک سوک نشي دا هغه ټل خو دې ته وای کنه چې هغه سپ په غم کې روپۍ را غونډې او باندې تړل وې یا بادو خیل تنظیم یا رورولي زمونږ د مالی چې کم دی هغه په خاده کې په غم کې پرشتو کې په هر څه بلدار کوسا په مریضو په هر څه کې چې دا
یو بل سره رولی شولا جی او هغه پوخانه تل شو او هغه وسو دی یو خی اقدام کړه دی جی چې دی د خپل زید فاره د تنظیم کې دی شي چې د دې تنظیم نه نور علاقې مستفید شي صحیح ځکه چې دا یو شی روان شو الله تعالی روان کې نور علاقې ته مستفید شي بقایا به دې تاسو ته وایي چې د دې سو اغراض او مقاصد دي سکندر خان زتا کرے جی چتا سودا کم دا پر کھڑے دے لگا تا سو دا لگا ایم زمن د سیدا تنظیم پشان دے چی لگا یواز غم نو پ خادے کے پ الیکشن کے پ منڈ کے پ زلزلے کے پ سیلاب کے پ طوفان کے تا سو دسی دی تنظیم مقاصد وای چی دا دسی ٹا تنظیم مطلب مسجد دے خپل یو غریب روڈ سر خپل فیملی کی منڈ ترلا وا پ کلی چم گاون کی یو غریب سر مرستہ کول جی جی او دا دا غیر یو سیاسی تنظیم ده خان جی لگا دا بغیر سیاسی غیر سیاسی تنظیم نه نو لکه دې کو بغیر سیاسی تنظیم دا شو خو کله تاسو د قوم د مفاد خبر شو دی پارٹی سره تاسو خبره کولای شي بالکل جی او چې تاسو مفاد تاسو د درکینو د هغه باس کې تاسو د خاندان د طرفه د مشرۍ اغلار وسته شي خاص عزیز عبدالرحمن طرف ته زما جی جنرال سیکرټری دی د دې باجو خیل تنظیم تاسو لکه د دې د پاره د پن بسس د غي لکه تاسو په خاندان باندې دا ډیفرن کوي که په خپل لاسو به چلوي د دې د پاره به تاسو څه کوي ډیر مهرباني خان جی د پن خو زمونږ چې کم په دې تنظیم کې مخ کې زمونږ کم تنظیم چې لري چې شنه مخ کې جی په هغه کې هم چې زمونږ سو اس کې دون لکه مونږ هغه د خلکو سره کړی که زمونږ په خاندان کې او که بهر وو صحیح او اس په ان شاء الله چې امید ساتو موږ په خپل کې هم لکه مطلب دا کار رحمان خسته سو اراده دار چې دا خاندان د علاوه به موږ منډه تللو نه دا خو اس په لاهي شو غنه دا به موږ مخ کې منډه وو هو مطلب دا د ځان سره به نو ځوانان په دې کې ملګری کو هغه به دې ځوانان چې لکه هغه زمون سره په دې کې منډه ترې د جوړي صحیح او پړ خو چې موږ سو اس کې دا به کوو که موږ سره چا په دې په دې کې امداد کوو جی مطلب دا دا هغه پنج دین هغه باغدار ته رسی او په صحیح ځای به استعمال شي به استعمال یې او دا زمونږ د خاندان خپل لږه اوندې تنظیم نه موږ به هر ته په دې راوېستو چې موږ به هر خلک کولی دو ډیر کمزورې خلک ته صحیح او دا غو د امداد ضرورتونه د موږ اکثر خلک دا چې مطلب دا کې سیاسي دغه ته وګوري نو هغه هغه زینو ته نه رسی صحیح او خپل مقاصد کې چې ګم دې نه دا کې سره استعمال کې او بس بیا هر هر کلی کې په هر محله کې دا تنظیمونه ځکه چې نن سبا زموږ سیاسي لیول داسې وران شوی دی جی چې هغه یو خو هغه ضدبازي جوړه شوه جی د سیاست نه ضدبازي جوړه شوه که زه په یو پارټۍ کې هم زمانه بلې پارټۍ والا نفرت دا جوړ شو دا تقریبا د دسو کالو کې دا نفرتونه د پیتنې هغه دور دی نو مونږ دا وایو چې دا واړه واړه تنظیمونه مونږ په هر محله کې په هر علاقه کې او بنسبت چې یو سړی ټول خاندان ته رسی چې یو الګ ته ورسی یو ځوان ته ورسی دوه درې کسان ټچ کړي او ټول خاندان ټچ شي نو دې سره به د ټایم وخت بچت هم شي او کمی ارادې یا کمی دغه چې کیږي د چا سره مشورې کیږي یا وادي کیږي یا ارادې ظاهریږي چې هغه په ټایم باندې وفا شي لکه دې خدام مطلب دی کنه لکه ګوره کوس د سکندر خان سره یا د عبدالرحمن خان سره سره واده وکي نو دې د خپل خاندان سره یا د خپل ملګرو سره واده وکي نو دا سیاستدان یا دا کم سړی یا کم دا کم حکومت یا هر څه کار چي دی هغه به یو کس ته جواب دی داغه کار به خپل کی کار به او داغه په پښ باندې به داغه ټول تنظیم ولاړی تنظیم ولاړی لکه دا به یو قسم مثلا نه یو قسم دا به د محلي مثلا دا به تاسو دا به ډیر زر حل کیږم لکه اوس حکومت ډی آر سی راوسته دی ډی آر سی راوسته نو په ډی آر سی کې چې د دوی یو ممبر کې نه ممبر کې یو چې د ټولې علاقې باس یو ممبر سره اختیاري اختیاري دا به ته پته هم لګی کنه چې دا سره زما دا کس دروغ وي او دا رښتیا وي ځکه چې هغه د کوره خبرې نو چې دا دسی اوس ډی آر سی لا زولاړه ما یا د کابل نه لاړه ما یا د سیدونه لاړه خو هغه په ما باندې دا نشي کولی چې دا سړی رښتیا وي خو چې کله یو تنظیم خبره وکړه دا زمونږ په دې کابل په دې سیډ باندې یو تنظیم جوړ شو په لای تنظیم ګلچبا ګلچبا یو ورکوټ کې دی خو دا غي ویلیو د کابل نه سیوا شو نه دا خلکوی منډه والا خلکوی منډه والا خلکوی منډه والا او خلکوی دا هم نه کړه دا غو تنظیم چې وو هغه ډېر سترنګ تنظیم وو پاغي کې هر یو سړی دا غي سیکرټری او هر یو سړی دا غي سړی چې کوم ځای بوله مخه ورتله هغه سړی به پکې د خپل تنظیم خبره کوله صحیح دا سينو چې د خپل د دې کې انفرادیت ختم شي
تجربہ خاص کوشچن پڑوئی دا اور نے پڑھوے خوے دی ولا کامیابی ور کی بلکہ ہر یو دی سیالت لا چاغت تکڑے او د خپل خاندان د خپل قوم د خپل دین د خپل ملک دی حفاظت کی جو دی طاقت تے اللہ تعالی مون ټول ورا کی چی مون دی سی جذبات وساتو مون دی سی احساسات وساتو مون دی سی په زړه کې درد وساتو چی اغه درد مون کنوے کو اغه جذبات مون کنوے کو اغه احساسات مون کنوے کو د دې معاشرې کې وا یو خو منګه پلس او پوزیټیو منگوا یو میسج ورکو زور متعلی خان جی ستا سنا اجازت